ناروی د هغه ماشومانو نه چې د جګړې، اختلافاتو او یا د نورو ستونزو له امله د خپل هیواد نه تښتیدلی وي هرکلی کوي. په دې وجه دوی له موږ نه د امایې غوښتنه کوي، خاص لکه تاسو غوندې. په هغه موده کې چې تاسو د پناه غوښتنې ځواب ته انتظار وباسئ، تاسو باید د ماشومانو د پالنې په یو مرکز او یا د پناه غوښتونکو په کمپ کې ژوند وکړئ. دلته یو شمیر ماشومان او ځوانان ژوند کوي چې په ناروی کې د پناه غوښتنه کوي. هغوی ممکنه ده چې اوږده موده په مهاجرت کې تیره کړې وي او په ډیرو باندې سختۍ تیرې شوې وي. دلته یو شمیر مشران کار کوي د دې دپاره چې تاسو ماشومان په امن کې ژوند وکړئ. تاسو ته خوراک د خوب تخ او کالی درکولی کیږي او تاسو څارنه کیږي او په دې موده کې چې تاسو دلته ژوند کوئ ښوونځي ته هم ځئ. اوس موږ غواړو هغه څه درته توضیح کړو چې په راتلونکي کې پیښیږي او تاسو به د هغو مختلفو کسانو سره وپیژنئ چې تاسو سره مرسته کوي. هر وخت چې تاسو وغواړئ کولی شئ د هغو کسانو سره چې دلته کار کوي خبرې وکړئ. هغوی به تاسو خبرو ته غوږ ونیسي او تاسو ته به ډاډګیرنه درکړي که تاسو وغواړئ. که یو ماشوم په یو بل اروپایي هیواد کې د پناه غوښتنه کړې وي او یا هلته نږدې کورنۍ ولري، کیدای شي چې ماشوم بیا هلته سفر وکړي. ټول هغه ماشومان چې مور او پلار یې دلته نه وي او عمر یې د 18 کلو نه ټیټ وي، نو په ناروی کې باید یو سرپرست ولري او سرپرست د پرېکړې مسؤلیت لري، ځکه چې تاسو عمر د تصمیم نیولو دپاره کم ده. اودی د پناهندګۍ د غوښتنلیکو د بررسۍ مسؤلیت په غاړه لري. هغوی د قوانینو او مقررات سره سم تصمیم نیسي چې څوک په ناروی کې پاتې شي او څوک ووځي. تاسو ته د دې چانس درکولی کیږي چې اودی ته خپله کیسه او د تاسو د راتلو علت ناروی ته ووایئ او تاسو سرپرست به تاسو سره په هغه ځای کې وي. په هغه وخت کې چې تاسو د یودی سره ملاقات لرئ، یو ژباړونکی چې هم په تاسو ژبه او هم په نرویژي ژبه پوهیږي موجود وي او ژباړونکی اجازه نه لري هغه خبرې چې هلته ویل کیږي بل ځای ووایي. هغه څوک چې په یودی کې کار کوي هغه ټولې خبرې چې هلته کړی کیږي لیکي. مهمه دا ده چې تاسو په هغه ډول چې وي توضیحات ورکړئ چې تاسو ولې او د کومې مخکینۍ پیښې له امله ناروی ته راغلست، او وروسته به هغه لیکل شوی راپور تاسو ته ولوستلی شي. تاسو ویلی شئ که کوم شی صحیح نه وي، په آخر کې تاسو او تاسو سرپرست لاسلیک کوئ. وروسته له مصاحبې تاسو به هره ورځ د پناه غوښتنې ځواب ته شاید انتظار وباسئ، مګر په یاد ولرئ چې تاسو د پناه د درخواست د ځواب لپاره یو مودې ته اړتیا شته. شاید ځینې ماشومان دلته پاتې شي او په داسې حال کې چې ځینې نوره به بیا بېرته لاړ شي. تاسو ته یو وکیل د قضیې د مخته بیولو لپاره درکولی کیږي او وکیل به تاسو ته هغه ځواب چې د یودی نه اخلی توضیح کړي. که تاسو د پناه غوښتنې منفي ځواب ترلاسه کړئ، نو کولی شئ چې شکایت وکړئ. که تاسو وغواړئ نو تاسو وکیل او سرپرست به تاسو سره مرسته وکړي. که تاسو وروستنی رد ځواب ترلاسه کړئ، نو موږ به تاسو سره د بیا استونې مرسته وکړو او موږ به دا تنظیم کړو. کله چې تاسو هلته ورسیدئ، ځینې خلک به تاسو د لیدو دپاره راشي. که چیرې د پناه غوښتنې مثبت ځواب ترلاسه کړئ، تاسو کولی شئ په ناروی کې پاتې شئ او تر هغه پورې چې موږ تاسو ته د استوګنې ځای په دې هیواد کې پیدا کوو، کولی شئ خپل ژوند ته دلته ادامه ورکړئ. په راتلونکي به مطمئنن تاسو ته سوالونه پیدا شي. په یاد ولرئ چې تاسو کولی شئ د هر چی په هکله د سرپرست او یا د هغه چا سره چې دلته کار کوي خبرې وکړئ.